بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، نن موږ او تاسې په خپل کتاب کې 19مې صفحې ته رارسېدلي یو. په 19مه صفحه کې موږ او تاسې یو مهم درس لرو یا یو مهم نوی درس موږ او تاسې زده کوو چې د اس په سر داسې یو زخه غوندې وي. دې ته اپوسټرافي اس ویل کیږي چې د مفرد اسم د ملکیت لپاره استعمالیږي. یعنی څه معنا؟ کله چې د یو مفرد اسم څخه وروسته اپوسټرافي اس راشي، نو دا په حقیقت کې د ملکیت ښوولو لپاره استعمالیږي. زه اوس تاسو ته دلته موږ او تاسې مثالونه لولو چې په دې مثالو کې موږ او تاسې اوس زده کوو چې څنګه اپوسټرافي اس د ملکیت دپاره استعمالیدلی شي. راځو خپل درس ته. وی look at page 17 again. ما تاسو دلته 18مه صفحه راوستې ده. تاسو ته په کتاب کې ویل کیږي چې ګرانو زده کوونکو تاسو 18مې صفحې ته دوباره وګورئ. ګوره، تاسو به وایاست چې استاده ولې دې په دې کې تشریح ورنه کړله؟ ولې چې ستاسو دا کتاب چې دی بګینر دی. تاسو بیرته دا په لیول 1 کې هم وایاست، یا تاسو زموږ د انټرچینج سیستم کتابونه پیدا کړئ، یا زموږ سپیشل ګرامر زموږ خاص ګرامر دی، هغه تاسو پیدا کړئ. تاسو کولی شئ چې د دې لارې څخه ډېر څه د ګرامر په اړه باندې یا د اپوسټرافي اس په اړه باندې پیدا کړئ. اوس موږ او تاسې 18مې صفحې ته کتاب راته وایي چې look at page 17. look څه شي ته ویل کېږي؟ کتلو ته. at page 17 18مې صفحې ته. again وی وګورئ 18مې صفحې ته. again معنا دوباره. point and say. point معنا اشاره وکړئ. and say او ووایاست. 18مې صفحې ته لاړ شئ، دغه ساحه وګورئ، دلته یې ولولئ او تاسو ورته اشاره وکړئ. لومړي مثال ته راځو. this is Umar's sister. وایي دغه عظما چې ده دا د عمر خور ده. ګوره دلته یې لیکلي دي عمرز. تاسو دلته وګورئ اپوسټرافي اس راوستی دی چې په حقیقت کې د دغه سسټر ملکیت د عمر دپاره مشخص که. د سسټر ملکیت د عمر دپاره مشخص که. دا د چا خور ده؟ دا د عمر خور ده. په انګلیسي کې به تاسو وایي this is Umar's sister. لکه موږ او تاسې په پښتو کې وایو دا د عمر خور ده. په انګلیسي کې موږ او تاسې وایو this is Umar's sister. اخره کې یو اپوسټرافي اس لیکو. دوهم this is Umar's father. وی دا د عمر پلار دی. this is Umar's mother. دا د عمر مور ده. ګوره د هر یو څخه وروسته تاسو ته لیکي عمرز. څلورم this is Usma's brother. دا د عثما ورور دی. عثما نه وروسته داسې لیکي. صحیح شو چې ملکیت ښکاره کړي. پنځم this is Usma's father. دا د عظما پلار دی. this is Usma's mother. دا د عظما مور ده. نو تاسو اوس په دې درس کې نوی شی زده که چې دې ته ویل کېږي اپوسټرافي اس، چې دا د مفردو اسمونو څخه وروسته راځي او د یو شي ملکیت د دغه اسم ته منسوبوي. یعنی لکه موږ او تاسې وایو this is Umar's sister. دا د عمر خور ده. نو دلته په حقیقت کې د دغه خور ملکیت یې عمر دپاره څنګه که منسوب یې که یا عمر دپاره وښوه.
راځو خپل درس ته ادامه ورکوو. read aloud په تیزه ولولئ. دلته تاسو ته هغه لغاتونه درښیي چې په هغې کې ټي آر راغلی وي یا پکې ډي آر راغلی وي. تاسو به په دې ټي آر یا په ډي آر باندې فشار راوړئ. tree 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 څه شي ته ویل کېږي؟ ونې ته. truck اول پکې ټي آر راغلی. truck truck لارۍ ته ویل کېږي. train train ریلګاډی. dress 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 څه ته ویل کېږي؟ کمیس ته. drawer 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 څه ته ویل کېږي؟ روا که د میز خانه نه وي چې موږ او تاسې راکشوو پکې یو څه ږدو. bus driver bus driver د بس ډریور.